अस्सलाम वालेकुम एवरीवन जी स्टूडेंट्स नन जमंगा लेक्चर नंबर 19 د स्टूडेंट्स नन लेक्चर کې موږ په होम ټیب کې एडिटिंग ग्रुप کې د نه زمو سره په پاینه سلیکټ کې کوم آپشن او سلیکشن پینل اوکے یا سلیکشن پین نو سلیکشن پین موږ نن په ډیټیل سره وایو ډیر زیات امپورټنت آپشن دی تاسو ما دوه شیټ راکل دي او په دې په ډیټیل سره په کوم چې سلیکشن پین څه ته وایي چې د آپشن کار سره स्टूडेंट्स خو تاسو آپشن ډایرکټ چې کله تاسو اډیټینګ گروپ کې دنه سلیکټ پاینه سلیکټ راشي تاسو ترخکاري سلیکشن پین یو خداره دلته تاسو اوپن کولای شئ یا تاسو راشي پیج لیاوټ ته پیج لیاوټ کې تاسو راشي سلیکشن پین ته دې هم تاسو اوپن کولای شئ स्टूडेंट्स دا سلیکشن پین چې کوم دی دا دومره آوټسټینډینګ آپشن دی چې زما په خپل انتها خوښته ولی مخ خوښته چې ګوره دا بالکل کچته تاسو فوټوشاپ یوز کړئ یا کچته تاسو کولر ډرایو یوز کړئ صحیح ده یا تاسو بل څه ډیزاینینګ ټول یوز کړئ چې کوم کې زموږ سره لیئرز کریټ کیږي نو البته تاسو چې کوم دی هغه لیئرز دي کنه چې لیئرز زموږ څنګه کار کوي نو سیم هغه فینامینل هغه سیس دی چې څنګه فوټوشاپ کې یا کولر ډرا کې انذر اني ډیزاینینګ ټول کې موږ ته کوم لیئرز ملاویدل کنه څنګه موږ هغه البته ایڈجسټ کول څنګه موږ هغه لیئرز ډیل کول نو هغه سیم فینامینل ده لکه لیټ سپوز ګوره دا شیپ دی کنه لکه ګوره زه وایم چې راځه دا شیپ سلیکټ کوم دا سور شیپ ګوره دې سلیکشن کې ماته سم هاو لکه زه دا سلیکټ کوم زما د بل د برانې شین شیپ سلیکټ کیږي مطلب لکه ډیفیکلټی ده کنه ګوره کله تاسو دلته خپل سلیکشن پینل چې کوم دی سلیکشن پین اوپن کړئ دلته تاسو دا ټول چې څومره شیپس تاسو راکړي هغه تاسو ته ښکاري صحیح ده لکه لیټ سپوز دا داسې لکه زه وایم چې را ماته دا یو شیپ نه لري پکار ما بسترګه پټ کړم تاسو کته شي ټیکس باکس هم سره شو هم سره مطلب منګه ډیسیبل کو صحیح ده یا دا تاسو یاره وای چې ریکټنګل 1 نه فکر دی مطلب دا من دی فکر یا تاسو غواړئ چې مطلب دا ریکټنګل 1 دی څه کما دا ریز اپر موو کوم دا تاسو ونی سه بره داسې راوړئ صحیح ده یا تاسو وای چې دا ټیکس کوم دا بیهایند داسې موو کما وګور داسې موومېنټ کول د ټیکس باکس او دا قسمه سي دا ټول مونږه دلته ډیل کوو په سلیکشن پین کې صحیح ده او دا غنه بس شون تاسو شو آل باندې کلیک کړئ مطلب تاسو ټول لیئرز خي تاسو هایټ آل کې تاسو هغه ټول چې کوم لیئرز دي کنه تاسو هایټ شو کنه ګورته مونږ کوم آبجیکټس وغیرہ مونږ ډراکلو کوم شیپس نو غوټو زم سره هایټ شو دا شو آل باندې کلیک کوم نو غوټو زم سره بیرته شو شي صحیح ده دا غنه بعد زم سره स्टूडेंट्स دلته دا آپشن دی مو مطلب دا کار دا تاسو داسې مو کول غواړئ سزي ته صحیح ده لکه څنګه چې فوټوشاپ کې مونږ کوو ډیر زیات خوان کوي یار مله خپل ډیر زیات خوان نه کوي بالکل هغه فوټوشاپ والا یا مطلب اني ډیزاینینګ ټول والا هغه دغه تاسو درکین د مایکروسافټ ډیر خاصه آپشن راځي دی زما ډیر زیات وخت دی صحیح ده وګوره تاسو چرته موو کول غواړئ په کوم ځای کې تاسو دا ډریګ اند ډراګ کول غواړئ تاسو راشي صحیح ده سیمبل تاسو یو کلیک وکړئ تاسو تاسو دا پیسټ شي دا غیر علاوه که تاسو دا غواړئ چې یار د دې سایز انکریز ډیکریز کوم دا ځان ډیر زیات امیزینګ آپشن دی ګوره چې یار دومره ډیر سایز مته پوره زما سره لیئرز دی دومره پوره دی اوس دا تاسو چرته موو کول غواړئ دلته موو کوي داسې دلته موو کوي دلته موو کوي وات ایور کنه ګوره سایز هم تاسو ایڈجسټ کولای شئ یا تاسو کلوز کول غواړئ د دې نه تاسو کلوز کول هم شي صحیح ده نو دا غیر علاوه کله زرا شمه لیاوټ نه لوسه تاسو لیاوټ نه اوپن کم سلیکشن پین تاسو کته چې موږ سلیکشن پین اوپن شو زم چې د سایز د څه کم انکریز کما د دې تاسو د سایز کم انکریز کولای شئ کله تاسو ګور زم سره دا شیپس چې کم دی را آبجیکټ چې کم دی دا سیواري ګور یو کرو کریکټر مطلب دا کم غشي چې مال راکل دی د ا یونین بی نه کنه ګور دلته تاسو کته چې دا چې اپ کوم ګور غشي زم سره اپ شو دا شی تاسو ما راکل چې را منګه پاین کل دی د دوه شیټ یونین دا تاسو الریډي په میث کې ویلي په پرایمري لیول باندې تاسو ویلي په میډل لیول یا په سیکنډري لیول صحیح ده نو تاسو پته چې how we can find the union of set A and set B او بیا دا دغه زموږ سره ډایګرام دی ګرافیکل ریپرزنټیشن دی صحیح ده اوس که زه غواړم یاره دلته زه دا بیک ګراوند چې سره کوم ایمیج دی سره ګورم دا ډایرکټ سلیکټ کوم سم چې دا څه کوم دا هایټ کوم سمپل دا هایټ کوم یې که تاسو ډیلیټ کوئ دي تاسو ډایرکټ بیک سپیس وای نو تاسو سره ډیلیټ کیږي هم صحیح ده نو که تاسو یا تاسو ملټیپل آبجیکټس لیټس سپوز چې ماته دا سرکل 1 چې کوم زموږ سره تمګه راکل دی دا ته تنګ چې اول وای صحیح ده اوکے اول دی صحیح نظم چې دا اول شو یا دا زمون سره کوم نور ما کا اول دا 1 او 2 د 3 اول موږ راکلی صحیح نه وګور دا 3 ونه ما اټ ا ټایم د شپ د کنټرول بټن سره دي نه سلیکټ کړل دلته تاسو چینجز کول غواړئ نو هغه چینجز تاسو کولی شئ او بل د مزي خبر تاسو د پاره څه ده د مزي خبر تاسو د پاره دا چې دا سیم فینامینا د سلیکشن پیج په ام اس ورډ کې هم د په ام اس ایکسل کې هم د صحیح ده چې تاسو د ورډ اوپن کوم صحیح ده موږ راشو ام اس ورډ ته په ام اس ورډ کې هم دلته تاسو ته
سلیکشن پین چې کوم دی هغه به تاسو ته ښکاري ګورو چې دلته زموږ سره دا تاسو کتای شئ دا سلیکشن پین سي دا سیم هغه آپشن دی هغه کې سره هغه فینامینل کلیک سپوز دلته سم یو دوه درې شیپ زر راکمه نو تاسو خیم چې مطلب زموږ سره غلیر چې کوم تاسو کتای شئ ګوره لیر 1 زموږ سره راغی یا داسي کله نه په کنټرول سره کاپی ورم لیر 2 راغی مطلب هغه سیم آپشن دی هغه سیم هغه سره صحیح دا نو ګوره زموږ سره هغه سیم پروسیجر دی تاسو فور فاین کیو ګوره تم کې د آپشن تاسو ته ملاوي شي صحیح دا نو دا زموږ سره ونن موږ سلیکشن پین وایو چې را د دې په تور باندې موږ څنګه کولای شو یو سیمپل دار کدا آپشن سلیکټ کوم جست برینګ ټو فارورډ کوم یا دا څنګه مخې ته زرا ولم نګور څومره ټایمز یا مطلب ډایرکټ کوم تاسو برینګ ټو فرنٹ کې کنه مطلب می خبرې سب دار وزن د آپشن ماته بیک فکر د سیمپل لفظ راسي بیک ته بوزم تاسو کته شي ته دې په تور باندې موږ خپل ډیټا چې کوم ځای ډیل کولای شو صحیح ده یا دا سي دا آپشن وکنه نو دا زموږ سره چې موږ سره کوم دا یو ریکټنګل دا ریکټنګل صحیح ده کدا چې ما فرنٹ راوړی وي کنه دا سي او یا لیټس سپوز دې ډیلیټ کوم تاسو کته شي نو ما ډیلیټ هم کوم دې نه سلیکټ کوم کنټرول جی کو نو ډیر زیات امیزنګ آپشن دی ډیر خسته آپشن دی په تور باندې تاسو خسته کار کولای شي خپل یوز کوي سم مسله نو ما سره کنټیکټ وکړئ ضرورت بالکل تاسو بیا الاین دغه ایشو چې کوم دغه تاسو څه کوم نو تاسو بیا ګایډ کوم صحیح ده نو آی تھنک چې نه فور دومره فورو سو thanks for watching